السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو، څنګه شایس جوړه سلام پاک مو سره پروژه شروع غو جوړ بایس کم ملګری چې په زوم میټینګ باندې نه پوهیږي چې څنګه وکړي زوم میټینګ جوین کې یا زوم میټینګ ته راشي، هغه دی اول دوره راشي پلی سٹور ته، پلی سٹور به خلاص کې، په پلی سٹور کې به دغه سرچ کوم ایکن ده، په دا سرچ کې به ولیکي دلته دلته دی ولیکي زوم، داسې زوم دی ولیکي، زوم چې ولیکي بیا به دغه کوم ایکن چې دا شین ایکن دی د زوم دا به خلاص کړي، دا چې مو خلاص کړي بیا به دا انسټال کړي. زما سره دا دی انسټال دی، د لویې سره تاسو وینئ دغه ایکن چې کوم دی، او زما سره دا انسټال دی، دا به انسټال کړي. چې کوم وخت سره انسټال شو بیا به دغه اوپن بټن کلیک کړي، اوس زه اوپن بټن کلیک کوم، بیا تاسو راشئ دغه چې کوم کنټینیو ټو یوز دی دغه به کلیک کړي. کنټینیو ټو یوز چې مو کلیک کړي بیا دلته دوې درې طریقې تاسو ته راوړي، دغه طریقه چې صرف یو د میټینګ د جوینېدو ده، دغه آئډی جوړېدل ده، او دا چې زړه آئډی لري هغه دې دا کلیک کړي. خو زه زړه آئډی لرم، فعلاً نوې آئډی جوړوم، دغو د فارس سایز لپاره دغه به کلیک کړي. دا ساین اپ چې کوم آپشن دی، نو زه راځم پر ساین اپ باندې کلیک کوم، دغه چې کوم ساین اپ دی دلته کلیک کوم، دلته به کلیک وکړم. دلته چې مو کلیک کړي دلته به تاسې خپل پیدایشي کال راشوي چې تاسې په کوم کال کې پیدا شوي یاست، هغه کال به دلته ولیکي. هغه کال شمول کې به د شنه کنټینیو بټن کلیک کړي، او دلته بیا یو طریقه دغه بله راوړي. کم څوک چې پر جیمیل راځي، پر جیمیل دې دلته راشي، پر ایپل آئی ډي چې راځي ایپل آئی ډي، او فیسبوک چې راځي فیسبوک ته راشي، او کنټینیو وید سورس چې راځي هغه دې دلته دا کلیک کړي. خو زه پر جیمیل راځم، پر جیمیل باندې اسانه دی، پر جیمیل طریقه تاسو درشم. دغه جیمیل به کلیک کړي، جیمیل چې مو کلیک کړي دلته به خپل جیمیل ورته انتخاب کړي، کوم جیمیل چې تاسو غواړئ زوم آئی ډي جوړه کړي هغه جیمیل به دلته ور واچوئ. زه غواړم دغه جیمیل ورته انتخاب کړم. لږ وخت اخی، انټرنیټ کنکشن یې څه سلو دی. دلته به بیا تاسې خپل پیدایشي کال ور واچوئ، بیا به دغه شنه کنټینیو بټن باندې کلیک وکړئ. شنه کنټینیو بټن چې مو کلیک کړه، او بیا چې کوم دغه ټیک ایکن دی چې ستاسې مرضي، او چې کوم څوک د سکول یا د بل داسې کم یا د مکتب چې ورته وایي دغه لپاره دلته جوینینګ اخلي په زوم میټینګ کې، هغه دې دغه ټیک مارک ولګوي، او چې څوک د کاروباري او بل داسې لیولي هغه دې بیا دا ټیک مارک نه لګوي. دغه کم ټیک ایکن چې دی دا زه ایسته کوم، او دا کریټ اکاونټ چې کوم دی دغه شین ایکن چې لیکلی دی دا کریټ اکاونټ به وي. خو موږ تاسو د فورسیج لپاره راځو، فورسیج لپاره چې څوک راځي هغه دې بیا دا نه کلیک کوي. او زه کریټ اکاونټ باندې کلیک کوم، کریکټ اکاؤنٹ هم انټرنیټ کنکشن یو څه سلو دی هغه وخت اخی. داسې به ستاسې د زوم آئی ډي په خپله تیار شي په اسانه طریقه سره. اوس اکسس کلنډر چې کوم دی دا دی تا ته وایي چې ته کلنډر دلته راوړې که نه راوړې، چې کوم تاریخ دی. خو زه غواړم ناټ نو باندې کلیک واخلم، ناټ نو چې بس اوس یې نه غواړي. اوس ګټ ساټری چې دا کوم شنه بټن ده پر دې به کلیک وکړي. دل دا چې مو کلیک نو ستاسو د زوم آئی ډي جوړه سوله، دا ستاسو د زوم آئی ډي سوله. اوس چې کوم چا تا ته لینک راستولی دی د زوم دپاره، هغه لینک ته به لاړ شي، هغه لینک ته به ولاړ شي، هغه لینک به راواخلي. اوس زه راځم لینک راخلم، تاسو ته هغه طریقه درښیم چې څنګه راشي زوم ته، هغه میټینګ ته او جوین یې کوي. دا اوس د زوم د میټینګ لینک دی ماته راغلی دی، ګوره دغه د میټینګ لینک سلو، او دا د میټینګ آئی ډي سوله، کوم آئی ډي نمبر چې دی، او دا د میټینګ کوډ سلو، دغه لاندې چې کوم دا سپین چې ښکاري دا د میټینګ کوډ سلو. او د میټینګ ټیم ته ګوره دا دی تقریبا اته بجې دی، خو فعلاً زه دا لینک کلیک کوم چې تاسو ته طریقه در وښیم. بس سمپلی پر دغه شنه لینک باندې به کلیک وکړي څنګه چې ما کلیک کړي، او دلته به دغه کوم چې زوم دی دغه به ورته انتخاب کړي، دغه به کلیک وکړي. دلته چې ما کلیک واخیسته اوس انټرنیټ خو څه کمزوري دی، دغه وجه یې څه سلو سلو راځي. او اوس به دلته
دغه جوین باندې کلیک وکي، دغه چې کوم جوین تا ته معلومیږي دا جوین چې د کلیک واخیسته، نو اوس دی سمپلی تا ته هغه میټینګ خلاصیږي. بیا دغه کوم ایلو بټن چې ده دا به ایلو کړي، او دلته چې مې ایلو کړه اوس خو دلته څوک نشته په دې میټینګ کې، ځکه شی نه ښکاره کوي. نو دلته یو شی بل راځي، هغه چې کوم وخت میټینګ تا ته آواز نه راوړي، نو دلته د ګوشکو د کوم هیډفون چې دی د هغه یو نشان تا ته راځي، هغه به دلته ته کلیک کړې پر دغه ځای چې کوم راځي، هغه چې دې کلیک کړه نو دلته بیا دوه آپشنونه درته راوړي. کله بعضې ملګرو ته دوه آپشنونه راوړي او دوه ملګرو ته یو آپشن راوړي. دغه کالر ډیټا باندې به کلیک وکړي، دلته چې کالر ډیټا بیا تاسو ته راوړه ده، نو بیا تاسو کولای شئ د زوم میټینګ کوم آواز چې دی هغه واوري. نو دغه د زوم د میټینګ د جوینینګ او د زوم آئی ډي د جوړولو مکمله طریقه وه. خدای دې وکړي چې په ټولو مو سر خلاص شوي. خدای په امان، پر الله مو سپارلی یاست.